قدرمنو لیدونکو تیمورشاه کمال یم. سلامونه او نیکې هیلې د پیاوړي لیکوال مشاعره ګورئ. نن موږ تاسو ته یو ځل بیا د پښین د زلمیو او د سینیره شاعرانو مشاعره جوړه کړې ده. په دغه مشاعره کې خوندور کلامونه وویل سو. پر ستړي پښتون پیج باندې به تاسو ته دغه مشاعره په وار وار باندې نشر سي او تاسو یې په خوند واورئ او ویډیو مخ ته شیروئ. ملګرو، دا به ستاسو د پښتو ادب او د پښتو ژبې سره مینه وي چې ویډیو مخ ته شیر کړي. او کومو قدرمنو لیکوالو او شاعرانو چې د نن په مشاعره کې کلامونه وویل، د هغوی نه یو جهان مننه کوم. او نوبت دا وخت ما ته راورسېدی. زموږ د نن د مشاعرې مشر پروفیسر فیض محمد شهزاد صاحب دی. زما پس به شهزاد صاحب تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي. نو زه راځم د صاحب صدر په اجازه د غزل مطلب کوم. سوري صاحب، دوستانو په دوستي کې دشمنی را سره وکړه. دوستانو په دوستي کې دشمنی را سره وکړه. دشمن په دشمنی کې قرباني را سره وکړه. دوستانو په دوستي کې دشمنی را سره وکړه. دشمن په دشمنی کې قرباني را سره وکړه. او خپلوانو پر میدان یوازې پرېښودم روان سو. خپلوانو پر میدان یوازې پرېښودم روان سو. پردیو یو څه مینه انساني را سره مننه. یو جان مننه. خپلوانو پر میدان یوازې پرېښودم روان سو. خپلوانو پر میدان یوازې پرېښودم روان سو. پردیو یو څه مینه انساني را سره وکړه. او اخره کې به خوتله تباهي او بربادۍ ته. اخره کې به خوتله تباهي او بربادۍ ته. خبره یا والله تواني را سره وکړه. مننه. اخره کې به خوتله تباهي او بربادۍ ته. اخره کې به خوتله تباهي او بربادۍ ته. خبره یا والله تاواني را سره وکړه. او اوس هېڅ هم نه مني. څه وکم؟ لیک مو منځ کې نسته. اوس هېڅ هم نه مني. څه وکم؟ لیک مو منځ کې نسته. واده یې پر قسم او زباني را سره وکړه. مننه. اوس هېڅ هم نه مني. څه وکم؟ لیک مو منځ کې نسته. واده یې پر قسم او زبانی را سره وکړه. او زه تیرستم تر ډکه واله تږی په څو وار. زه تیرستم تر ډکه واله تږی په څو واره. دوکه خلکو په دومره اساني را سره وکړه. زه تیرستم تر ډکه واله تږی په څو واره. دوکه خلکو په دومره اساني را سره وکړه. او پر چپه لاره تللی وم خو بیرته ژر راغبرګ سوم. پر چپه لاره تللی وم خو بیرته ژر راغبرګ سوم. بادار بس دغه لو مهرباني را سره پر چپه لاره تللی وم خو بیرته ژر راغبرګ سوم. بادار بس دغه لو مهرباني را سره وکړه. او شهزاد صاحب له نورو خو مو تمه وختله درځه ورسو. له نورو خو مو تمه وختله درځه ورسو. کماله که جانان یو څه ځواني را سره له نورو خو مو تمه وختله درځه ورسو. له نورو خو مو تمه وختله درځه ورسو. کماله که جانان یو څه ځواني را سره وکړه. دوستانو په دوستي کې دشمني را سره وکړه. دشمن په دشمني کې قرباني را سره وکړه. یو جهان مننه قدرمنو لیدونکو.